د کوزې پښتونخوا څخه راغلی قدرمن شاعر محبوب جان یوسفزي ته بلنه ورکوم چې دریځ ته راسي. تاسو یې هم تشویق کړئ چې د کوزې پښتونخوا د مشاعرې ته او د توراب صاحب غونډې ته راغلی ده. محبوب جان یوسفزی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. کمی څوک په فقیرې شمیري فقیر یم، کمی څوک په امیرې شمیري امیر یم. د دلبر د صدقې لری غواړم، داسې نه چې په دنیا پسې زهیر یم. او خوشحاله او دولتان مې غلامان دي، زه رحمان په پښتو ژبه لنګیر یم. د لوی سختان تعالی د سپېڅلې نامې څخه خپلې خبرې پیل کوم. دا زما دپاره ډېره د ویاړ خبره ده چې نن د هېواد د ملي شاعر او زما د ګران کاکا بطي الله تراب صاحب په ستاینه غونډه کې زه یم. مننه کوم ستاسو د ټولو مشرانو نه، د استاد اسماعیل صاحب نه او د اغا صاحب نه، شګیوال صاحب نه، ټولو نه چې دومره ښکلې غونډه یې را جوړه کړه او موږ یې پکې بلنه راکړه. خدای دې راته ټول لري. هره ورځ په دې وطن کې د تراب صاحب ورځ ده، باید هره ورځ تراب صاحب وستایل شي او دا ونازول شي. زه یو نظم وایم. د خوشحال د فکر خلکو چرته لاړو تراب صاحب، د خوشحال د فکر خلکو چرته لاړو. د میرویس عقیدتمندو جوړې مړه شوې، د بابا د فلسفو لیونو څه شوې. نه د مستو تروش لنګ شو په سنګر کې، نه آسونو جوړې پورته کړې خیبر کې. د خوشحال د فکر خلکو چرته لاړو، د میرویس عقیدتمندو جوړې مړه شوې، د بابا د فلسفو لیونو څه شوې. نه د مستو تروش لنګ شو په سنګر کې، نه آسونو جوړې پورته کړې خیبر کې. نه غیرت د ابدالي چا کې پیدا شو، نه خوی بوی د لیوني چا کې پیدا شو. نه غیرت معروف خیر صاحب، نه غیرت د ابدالي چا کې پیدا شو، نه خوی بوی د لیوني چا کې پیدا شو. نه حجرو کې تبصرې د اعظم خان شته، نه رباب کې زمزمې د اعظم خان شته. شال شرېدلې د شملې هم تار په تار دي، نه سرونه د شملو نه د داستان. فوزي صاحب شال شرېدلې دی شملې هم تار په تار دي، نه سرونه د شملو نه د داستان دي. یو په لر او بر پرتو خلکو خبر شئ، یوه خاوره یوه چغه یو لښکر شئ. د وختونو د دې شر سره په شر شئ، زما خاورې له انصاف شئ یو مبر شئ. نور به څومره په سرو وینو کې اوسېږو، د پردو خلکو لاسونو کې لویږو، د پردي کور په جنګونو کې دلیږو. په شهید مې د دوزخ د اور لیکلي، په منبر او په جومات کې مې لمبې دي. یو وجود کې وینې سپینې دي هم سرې دي، په حیا مو لګېدلې دي میلې دي. خو پاسوبه دغه جنګ ته محبوب جانه ځان د خلکو له پېغوره خلاصول دي. که په سر کېږي نو ودي خو بس نور دا ګاڼه پښتون له پوره خلاصول دي، دا ګاڼه پښتون له پوره خلاصول.